سلامونه خبری ساعت تخراغ لاستنن پنجشنبه ده غویی از هور شپارسمه او دمی میشت شپگمانی تاپه پیل که ده خبر بسرد کندهار که وستوال برید که ده نعمت روان قربانی که دنه ده تولو نیوز پخانه ویاند نعمت روان نن په کندهار که وستوال برید که دنخه او قربانی شد هر خبریال دغه خبر په اوریدلو سره روحي شکنجه کیږي پر کار تاثیر کوي دولت څخه دا غوښتنه ده چې کوم مجرمین دي که د اقدام وکړي د نعمت روان ترور ته غبرګونونه له ارګه نیولې تر عامو خلکو د نعمت روان ترور غندلی او خواشیني ښودلی خبرنګاران افراد ملکی هستند حمله بر خبرنګاران حمله بر افراد ملکی به جنایت جنگی است بغلان او څو نورو ولایتونو کې ناقراری دفاع وزارت یې نه مني خو د بغلان وکیلان وایي مرکزی بغلان کې د ځینو پوستو سرتیري طالبانو ته تسلیم شوي شهر جدید بغلان به مخاطره جدی است او طرف باید به مرکز ولایت میه ما در حوزه شهر جنگ خدا داریم وضعیت نسبت به همه ولایات فعلا در بغلان در ما حساس ترین نقطه خود قرار داره پر افغان سوله د ترکیې د غونډې په ترسراوي ټینګار د مصالحې شورا وایي خلیلزاد ویلي طالبان په اصولو کې د ترکیې غونډې کې ګډون ته ستونزه نه لري او د افغان میرمنو لاسته راوړنو ته اندېښنه د امریکا استخبارات وایي که طالبان واک کې راشي د افغان میرمنو لاسته راوړنې به خطر کې وي پوره خبرونه زه فواد اکبر صاحب د تولو نیوز پخوانی ویاند نعمت روان نن په کندهار کې وسلوال برید کې په نخه او قربانی شو د کندهار پولیس وایي روان د کندهار ښار د څوارلسمې حوزې اړوندو کې په نخه شوی نعمت روان نږدې درې اونۍ مخکې په تولو نیوز کې خپله دنده بشپړه کړې وه او تازه د مالی وزارت د مطبوعاتو امیر ګمارل شوی و نعمت روان نه اتویشت کلن و او څلور کاله یې په تولو نیوز کې د خبرونو او سیاسي خپرونو د چلوونکي په توګه کار کړی ثابت صاحب باس بلتا سو رافائل کړو باور لري امریکا خو ویلي دي چې د تلو نیوز د خبرونو مخکینی نطاق او د سیاسي پروګرامونو چلوونکي د پنځشنبه د سهار په شاوخوا لس نیمو بجو د کندهار ښار د څوارلسمې امنیتي حوزې اړوند احمد ولي خان چوک ته نږدې په خپل موټر کې ووژل شو د کندهار د امنیت آمر وایي په لومړي سر کې یو کس د هغه موټر ودراوه او له هغه سره پر خبرو بوخت شو خو لږ وروسته بیا پر یو موټر سایکل سپور بریدګر پر نعمت روان ډزې وکړې د اړوندو مسؤلینو په وینا هغه کس چې د نعمت روان موټر یې درولی و له بریدګر سره یو ځای له سیمې تښتېدلی خو د ښاغلي روان موبایلونه او پیسې یې نه دي وړي د ښار منځ کې داسې ترور کېږي دا کار چا کړی موږ د یو افغان په صفت د دولت څخه دا غوښتنه ده چې کوم مجرمین دي که د اقدام وکړي نعمت روان چې په تولو نیوز کې له څلور کاله کار وروسته درې اونۍ مخکې له دې ځایه استعفا وکړه د مالیې وزارت د مطبوعاتو د آمر په توګه وګمارل شو هغه دولس ورځې مخکې د خپلو تحصیلي اسنادو د ترلاسه کولو لپاره کندهار ته تللی و ډېر په یو ښه اخلاق سره همکارانو سره دلته ښه رویه کوله ټول سه په ټوکې کولې او د زموږ د همکارانو نه د دې خپله د دې د سیاسي خپرونو د کوم اتاق چې دې ځای نه پیل تر نورو ځای پر نور همکاران د به ټول د اکا زوی ویل یعنې بچې کاکا چې ته رستی چې ټول ته هلته مشهور و په نوم د بچې کاکا نو د روان صاحب په عقله چې هر څومره مونږ وایو ډېر کم دی نعمت روان د کندهار پوهنتون له ژورنالیزم پوهنځی فارغ شوی و او د خپلو زده کړو له پای ته رسولو وروسته په داسې حال کې چې کورنۍ په زابل کې ژوند کاوه دی کابل ته راغی هغه په تولو نیوز کې په خپله څلور کلنه کاري دوره کې په بېلابېلو پروګرامونو کې پر جګړې سولې د فساد پر وړاندې پر مبارزې بشري حقونو او نورو ټولنیزو ناخوالو بحثونه کړي او کله ناکله یې ځینې حکومتي مسؤلین په خپلو سختو پوښتنو سره ننګول اوربند څه هم شامل دي همدغه د اوربند غوښتل هم د شخصي منافعو لپاره دي هر خبریال د دغه خبر په اورېدلو سره روحي شکنجه کیږي پر کار یې تاثیر کوي په کندهار کې د دغسې څیرو وژنه دا د خبریالانو لپاره یو بد خبر دی د نعمت روان پر فیسبوک وروستۍ لیکنه په مالی وزارت کې د خپل نوي کار د پیل په اړه ده خو کله ناکله د افغانستان د بېلابېلو سیمو د انځورونو په خپرولو سره له هیواد سره د مینې او د هغې د ښکلاو په اړه هم لیکنې کړي دي
دغه لیکنې د هغو هیلو ښکارندوی کوي چې نعمت روان هغو ته له رسېدو مخکې له دې نړۍ د تل لپاره سترګې پټې کړي. د تلو نیوز د پخوانی ویان نعمت روان ترور ته رسنیو او د رسنیو ملاتړو سخت غبرګونونه ښودلي، ارګ د برید غندلی او د جګړې دوام د اسلامي اصولو خلاف بللی. د خبریالانو د خوندیتوب کمیټې پر ملګرو ملتونو غږ کړی چې د خبریالانو د ژوند خوندي تابل لپاره لاس په کار شي. تیرو څو کالو کې د موبی ګروپ یولس تنه کارکوونکي په مختلفو پیښو کې په نښه او قرباني شوي. ولسمشر ماڼۍ په یوې اعلامیې کې د نعمت روان د ترور په غندنې سره دغه برید یو ترهګریز برید بللی دی. د نعمت روان د ترور مسؤلیت لا تر اوسه هیڅ یوې ډلې نه دی منلی، خو ولسمشر ماڼۍ وایي طالبان باید دا درک کړي چې د ولس پر وړاندې د جګړې دوام او تاوتریخوالی د وضعیت د لا پیچلتیا لامل کیږي او ورسره د سولې لپاره برابره شوې موقعه ضایع کیږي. طالبانو په دې پیښه کې خپل لاس لرل رد کړي دي. له بده مرغه ووایم چې دواړه اړخونه په دې برخه کې هغه خپل مسؤلیت چې څنګه لازم ده نه اجرا کوي. د دواړو لخوا او په دې وروستیو کې رسنیو ته مستقیم ګواښونه متوجه شوي دي چې له دې خالیګاو څخه ځینې نورې ډلې استفاده کوي. د خبریالانو د مسؤلیت کمیټې هم له ملګرو ملتونو او حکومت غوښتي داسې کړنلاره دې غوره کړي چې ورسره خبریالان او د بیان ازادۍ ته زیان ونه رسیږي. خبرنګاران افراد ملکی هستن، حمله بر خبرنگاران، حمله بر افراد ملکی و جنایت جنگی است. هم حکومت افغانستان و هم گروه طالبان به گونه مستقیم و غیر مستقیم خبرنگارا و رسانه ها را تهدید کردند که از نظر ما عملا گام نهادن بر گلوی آزادی بیان است. لدی سرسم، او شمیر خبریالان وی دغه ډول پیښې نشي کولی چې د بیان آزادی مخه ډب کړي. حمله کننده گروه تروریستی همیشه در تلاشی بوده تا نخبه های جامعه رسانه ها را هدف قرار بده و بالاخره روحی خبرنگار و روحی خبررسانی ضعیف شود. خبر دایی چی کچیر ده کوم رسانه یا ده جورنالیست نه کوم اشتباه کی دو دوی په نظر باندې چې ده هغوی سره مشخص د رسانه سره موضوع مطرح کی او سونزه ده مذاکره دلار نه حل کی نه ده چې ده گواخ او ده تهدید جبه وکاری. نعمت روان د افغانستان د رسنیو برخی لومړنی قربانی نه دی او د خبریالانو پر وړاندې تل ګواښونه وو او کله ناکله د دغو ګواښونو کچه ډیره لوړه شوې هم ده. له تیرو دوو کلونو راهیسې په بیلابیلو پیښو کې لږ تر لږه دیارلس خبریالان او د رسنیو کارکوونکي وژل شوي دي. پولیسي جرګه کې د بغلان د خلکو ځینې استازي وایي مرکزي بغلان ولسوالۍ کې د پنځو بیزونو سرتیري له تجهیزاتو سره یې طالبانو ته تسلیم شوی. وکیلان او سیمه ایز سرچینې وایي طالبان د شهر کهنه تر بازاره رسیدلی. دفاع وزارت په بغلان کې طالبانو ته د سرتیرو تسلیمي ردوي. طالبان بیا ادعا کوي چې نږدې 200 سرتیري له تجهیزاتو او وسلو سره ورته تسلیم شوي. په ولسي جرګه کې د بغلان د خلکو استازي وایي د طالبانو یوې ډلې د پنجشنبې په شپه د مرکزي بغلان ولسوالۍ پر زاړه ښار برید وکړ. شهر جدید بغلان به مخاطره جدی است. او طرف باید به مرکز ولایت میه، ما در حوزه شهر جنگ خود داریم. وضعیت نسبت به همه ولایت فعلا در بغلان در ما حساس ترین نقطه خود قرار دارد. دوی زیاتوي په دې سره له پنځو اډو او څه باندې لسو پوستو نږدې 200 دولتي سرتیري له خپلو ټولو پوځي تجهیزاتو او مهماتو سره طالبانو ته تسلیم شول، خو 500 نورو دولتي سرتیرو بیا د یادې ولسوالۍ نوي ښار ته شاتګ کړی دی. طالبانو هم ویلي چې د دغې ولسوالۍ ځینې برخې نیولې دي. دا خبر ده چې د جنګ کولو مقابله نه لري ورته، یا دا خبر ده چې یو تړون ورسره لري، یو هغه ورسره لري ساحه قصدي ورته پرېږدي، نو بناً نیول او عقب نشینی زما په نظر باندې کوم متفاوت نوم نه ده. د ملي اردو یو سرتیری چې نه غواړي نوم یې واخیستل شي له تلونیو سره په اړیکه کې ویلي چې د طالبانو شمیر 400 ته رسېده او په وینا یې دوی په همدې تړاو د ملي دفاع وزارت له مسؤلینو سره په اړیکه کې شوي وو، خو هغوی په دې برخه کې څه کار ونه کړ. غفلت وظیفوي باعث ازی میشه که ما ولایت را از دست بدیم، ناامنی ها بیشتر شوه، گسترش پیدا بکنه. ملي دفاع وزارت بیا طالبانو ته د ملي اردو د سرتیرو د تسلیمېدو خبر ردوي. چون دښمن د خلکو له کورونو او مقدسو اماکنو څخه د سپر په توګه ګټه اخیستې ده، زموږ عملیات په خاصې پاملرنې سره ترسره کیږي، چون عام خلکو ته تلفات ونه وړي او ډیر ژر په وضعیت په دې سیمو کې کاملا عادي شي.
له بغلان او بلخ سربیره په کندوز، هلمند، کندهار، غزنی، لوګر، زابل، هرات، بادغیس او فراه ولایتونو کې هم ورته نښتي روان دي. د ملي مصالحې عالي شوراوایي افغانستان لپاره د امریکا ځانګړي استازي زلمي خلیلزاد د افغانستان حکومت ته ویلي چې طالبان په اصولو کې د ترکیې په غونډه کې ګډون سره ستونزه نه لري. اسدالله سعادتي وایي طالبان غواړي نتیجې ته د ترکیې د غونډې رسېدو لپاره یو مقدماتي غونډه وشي، خو طالبانو په دې هکله رسمن څه نه دي ویلي. بلخوا طالبانو په خپله اونیزه تبصره کې له امریکا او ملګرو ملتونو وغوښتي چې که د سولې جدي مذاکرات کوي نو د طالب مشرانو نومونه دي د ملګرو ملتونو تور لست نه وباسي. د ملي روغې جوړې عالي شورا دا مني چې زلمي خلیلزاد کابل ته په خپل وروسي سفر کې ویلي چې طالبان په اصولو کې په استنبول غونډه کې د ګډون په برخه کې ستونزه نه لري او همدارز یې په ډاګه کړي چې طالبان هم دې پایلې ته رسېدلي چې د جګړې له لارې بریا نه غواړي. بس شانی بوده که ما در پرنسپ با نشست استانبول مشکل نداشتیم و نداریم و اگر مقدمتاً قبل از نشست رسمی استانبول بحث طالبایی بوده که اگر یک تفاهم نسبی، یک نشست مقدماتی محدودی صورت بگیره روی آجندا و روی بعضی مسائل بهتر خواهد بود تا نشست استانبول منتج به نتیجه شود. خود طالبان و د بریدونو په ډیریدو سره د سولې خبرو د نه بریا په برخه کې هم اندېښنې مخ په ډیریدو دي. ولس ډېر ځورېږي، ولس په ډېر بد حالت ده، هغه قرباني زیات ولس ورکوي، بېګناه ولس که د جمهوریت د طرف ده که د طالبان د طرف ده بېګناه ولس تباه کېږي. تصمیم جنګ ادامه جنګ هم اگه میگیره دیگه را میگیره و اگر تصمیم صلح هم میگیره دیگه را میگیره، یا دوامدار یا موقتی به محال بیم که خود ما متواصل به عمل شویم. د دواړو خواوو له لورې د جګړې د ادبیاتو کارول د جګړې د زور اخیستو لامل ګڼل کېږي. موږ ته چې اوس وینو چې حکومت اوس وایي چې موږ د طالبانو مقابلې ته حاضر یو، مقابله یې کولی سو، شپه ورځ چې تلویزیونونه موږ وینو په تلویزیونو کې دا خبرې دي چې زموږ مقابله د طالبانو سره په صحیح طریقه کولی سو، پیامونه دي د سولې وکړي. له دې ټولو سره سره له افغانستان د بهرنیو ځواکونو د وطنې پر څرنګوالي لا هم نیوکې کېږي. ترتیبات آینده افغانستان باید قسمی گرفته شوه که با بیرون رفتن نیروهای خارجی از افغانستان که هر چیز متکی به اینها هست، د افغانستان بار دیگه جنگ دوباره آغاز نشوه، جنگ بین الافغانی. تر دې مخکې د ترکیې د بهرنیو چارو وزارت ویلي ټاکل شوې د استانبول غونډه له کوچني اختر وروسته جوړه شي، خو د ملي روغې جوړې عالي شورا بیا پر دې باور ده چې ښایي دا غونډه د روانې زیږیزې میاشتې په وروستۍ اونۍ کې جوړه شي. د لومړي ځل لپاره د ارشاد، حج او اوقافو وزارت او د ښځو چارو وزارت د قرآن کریم د نزول د لسیزې یادغونډه وکړه. د حج او اوقافو وزیر په دې غونډه کې هغه نجونې وستایلي چې د قرآن کریم په زده کړه بوختې دي. د ښځو چارو وزارت سرپرسته وایي دغسې غونډو کې د ښځو ګډون ښکاروي چې افغان مېرمنې تېرته نه ګرځي او د سولې مذاکراتو کې له خپلو حقونو دفاع کوي. د هرات په ګذرې ولسوالۍ کې سیلاب ځپلي وایي دوه ورځې وشوې چې سیلابونو کورونه وړي او حکومت ورسره تر اوسه هېڅ مرسته نه ده کړې. وروستیو سیلابونو کې د هرات لسو ولسوالیو کې دېرش کسان مړه شوي او شاوخوا 1500 کورنۍ یا کورونه اوبه وړي. د غور او بادغیس ولایت ځینې اوسیدونکي وایي دغه ولایتونو کې هم سیلابونو 22 کسان وژلي او په سلګونه کورونه یې وړي. د بلخ ولایت په دیدادي ولسوالۍ کې یوه کورنۍ ادعا کوي چې درې کاله مخکې لور او زوم د زوم ورور وژلي، خو په وینا یې قاتل یا قاتلان تر اوسه نه دي نیول شوي. دا کورنۍ ادعا کوي چې د زوم ورونو یې دا کار د جایداد لپاره کړی. د بلخ استیناف څارنوالۍ هم په یو مکتوب کې د بلخ له پولیسو غوښتي هغه کسان ونیسي چې د قتل ادعا پرې شوي. د امریکا د استخباراتو ملي سازمان په یو رپورټ کې خبرداری ورکړی چې د امریکایي ځواکونو وتلو او واکته د طالبانو احتمالي رسیدو سره به د افغان ښځو لاسته راوړنې نورې نه وي. د دې رپورټ پر بنسټ طالبان به پر ښځو بندیزونه او سخت محدودیتونه ولګوي. د امریکا استخبارات وایي د طالبانو مشرتابه کوم تغییر نه دی کړی او د سولې مذاکراتو کې انعطاف نه ښیي. د امریکا د ملي استخباراتو سازمان په دې راپور کې چې د دغې هیواد د کانګرس د غړو په غوښتنې سره جوړ شوی لیکلي چې له افغانستانه د امریکایي ځواکونو له وتو وروسته آن د طالبانو له هڅو پرته هم
په دغه هیواد کې د ښځو تیرې لاسته راوړنې له ګواښ سره مخ کیږي. په دې راپور کې همداراز راغلي چې په دې برخه کې د طالبانو دریز نرم نه دی او دمګړې هم تر خپلې ولکې لاندې سیمو کې ډیر ټولنیز محدودیتونه لګولي دي. دغه ښځې چې په تیرو دو لسیزو کې زده کړې کړي او پر ټولنیزو فعالیتونو بوختې دي، پر ښځو د محدودیتونو بیا لګول د منلو نه ګڼي. این تصور تنها از من نیست، از تمام زنای افغانستان شاید در طول 20 سال باشه. کسایی باشه که بیشتر از ما تلاش کردن، کسایی باشه که دستاوردهای خیلی بزرگ دارن، اما امروز ما این دستاوردار در خطر میبینیم. د امریکا د ملي استخباراتو سازمان زیاتوي که چیرې طالبان بیا ځلې واک ترلاسه کړي، نو ورسره به په تیرو دو لسیزو کې د ښځو ډېرې لاسته راوړنې له ګواښ سره مخ شي. موږ وینو طالب خپل په افکارو کې تر اوسه تغییر نه دی راوستی، تر اوسه خپل په عمل کې حتی تغییر نه دی راوستی، تر اوسه کله چې خبرې کوي یو خبر خپوري خپل د خوان نه دی ویلي. د ښځو او د ځوانانو په حق له خو هیڅ دوی نه غواړي چې یو خبره حتی وکړي. په دې راپور کې همداراز ویل شوي چې د طالبانو ځینو مشرانو ویلي که چیرې بیا واک ته ورسیږي نو د ښځو حقونو ته به درناوی وکړي. خو په راپور کې زیاته شوي چې طالبان له اسلامه د خپل تفسیر پر بنسټ د ښځو حقونه محدودوي. باز هم باید یک حالت اونها داخل کابل بیاین که یک تازی بکنن و دیگه مجاهدین نادیده بگیرن و ملت افغانستان نادیده بگیرن، باز به مو سرنوشت هم وقت به دواره پس ما شما برمیگردیم. د امریکا د ملي استخباراتو سازمان هم درس کاږي که چیرې طالبان بیا واک ته ورسیږي نو په لومړیو ورځو کې به هڅې وکړي چې خپل اصول عملي کړي. خو د وخت په تیریدو د نړیوالو له لوري د مشروعیت او مرستو د ترلاسه کولو لپاره به دغه ډله منځلاري شي. اوس هم له نړۍ د کمبودیا حکومت د دې هېواد پلازمېنه فینومپین کې 20 ورځنی قرنطین ختم کړ. دغلته کارګر او د سړک غاړې ته د توکو پلورونکي وایي د قرنطین ماتېدو ته خوشحاله دي. د کمبودیا پلازمېنه فنومپین 20 ورځې قرنطین و او دغه وضعیت تر نورو د سړک پر سر پر کارګرو ډیر اغیز کړی و، خو اوس هغوی هم کولی شي خپل کاروبار ته دوام ورکړي. زه خوشحاله یم چې حکومت قرنطین لغوه کړ، خو لا هم محلي بازارونه تړلي دي. له همدې امله زه اوس دلته سابه خرڅوم. هیله مند یم چې حکومت سیمه ییز بازارونه هم پرانیزي سو زه خپل سابه هلته د ممنوعیت او د پولیسو له ویرې پرته وپلورم. کمبودیا لا هم مشخص عمومي ځایونه په قرنطین کې ساتلي دي. د شپې لخوا پر ګرځېدو ممنوعیت لا هم پر خپل ځای دی او د ښوونځیو، رستورانتونو او سپورتي کلبونو په څیر نور عمومي ځایونه هم غیر فعاله دي. زما لپاره ستونزمنه وه چې په قرنطین کې ژوند وکړم، ځکه په کور کې مې په کافي اندازه خوراکي توکي نه درلودل څو خپلو بچیانو ته یې ورکړم. اوس چې ښار بیرته پرانیستل شوی کولی شم خپل کار ته دوام ورکړم او د خپلو بچیانو د مړولو لپاره پیسې وګټم. د آسیا په سویل ختیځ کې د کورونا ویروس تر ټولو کمې پیښې ثبت شوي. د فبروري میاشتې په وروستیو کې د کورونا 500 پیښې ثبت شوې وې، خو اوس دغه شمیر نږدې 10,000 ته لوړ شوی او په دې موده کې بیا د همدې ویروس له امله 110 کسان هم مړه شوي دي. د جرمني د کورنیو چارو وزیر وایي جرمني کې د انصار انټرنیشنل ډلې فعالیت بند کړی. جرمني وایي دغه ډله ترهګر تمویلوي. جرمن وزیر وایي د جرمني له سویلتونو کې شاوخوا 1000 تنه پولیسو د انصار انټرنیشنل اړوند ډلو خلاف عملیات کړي دي. بیا هم خره اغلاس توست. اقتصاد برخه د ساختماني شرکتونو ټولنه وایي تیرو دوو کالو کې د امریکا د پوځ د انجینرۍ برخې یوه نوې پروژه هم نه ده اعلان کړې. د دغې ټولنې مشر وایي د امریکا د پوځ انجینرۍ قلوردو دفتر هم له افغانستانه قطر ته انتقال شوی. د امریکا د پوځ انجینرۍ قلوردو په وروستیو کلو کې هر کال د 200 میلیونه ډالرو په ارزښت ساختماني پروژې تمویلولې. د ودانیزو شرکتونو د ټولنې مسؤلین وایي سره لدې چې د امریکا د پوځ انجینرۍ قلوردو له دو کلونو راهیسې هیڅ کومه ودانیزه پروژه نه ده اعلان کړې، خو د دغې قلوردو دفتر چې له کابله قطر ته لیږدول شوی ویلي چې له افغانستان سره به خپلو مرستو ته دوام ورکړي. مساله یک دونر کنفرانس داشتیم در سفارت امریکا برگزار می شود و بخشای
انجینری نیروهای امریکایی و دیگه بخشای ناتو اینا که پروژه در افغانستان داشتن مکمل می آمدن اونجا پروژه و پلانشان را تشریح می کردن که در سال آینده ما اینی قدر پروژه با اینی قیمت داریم که متاسفانه در دو سال برنامه برگزار نشد. در امریکا دی پاوز انجینری قلوردو تردی مخکی د امنیتی پوستو، سړکونو او ویالو جوړولو په ګډون له یو شمیر پراختیایي پروژو مالی ملاتړ کړی دی. د ودانیزو شرکتونو مسؤلین وایي د دغې قلو اردو پروژې د معیاري ودانیو په برخه کې تر ټولو لویو پانګونو ته موقع برابره کړې وه. در پروژه های کورس هر 14-15 روز پول به حساب شرکت ها می آمد. پول کارکردگی شرکت می داشت. شرکت به مشکلات مالی دوچار نمی شد. ولی فعلا پروژه های دولتی 4 ماه، 5 ماه، 6 ماه پول نمی مانه. در هیواد سویل او سویل ختیز و ولایتونو که در برخنا در مزو در غزول و در یو شمیر پروژه چاره چه در امریکا در پاوز در انجینری قلو اردو پا مالی مرست تیر کال پیل شوی و اوز هم روانی دی. در بحرانه و زواکون وطل به دغه پروژه پا پلی که دو هیچ دول منفی اغیز رو نکری بلکه دغه پروژه به پا عادی دول دوام اومی او بش پده بشی. در ودانیز و شرکتون و در طولن در معلومات المخی در 2003 کال تروس در 100 میلیارد دلار و پا ارزخ 200 ودانیز پروژه در امریکا در پاوز انجینری قلو اردو لوری تمویل شویدی. دغه قلو اردو ل 1955 کال رئیسی ل افغانستان سره مرستی کوي. پاکستانی رسنه وای امریکا داسې هڅه کوي چې د ډیورنډ فرضي کرښې دواړو غاړو ته صادراتي زونونه جوړ کړي. پاکستانی رسنه وایي که د پاکستان او امریکا د سوداګریزې شورا له قوله راغلي چې د دغې طرحې مسوده د امریکا صنعت استول شوې. د افغانستان او پاکستان د سوداګرۍ ګډه خونه بیا وایي دغسې یو پروګرام د باراک اوباما د ولسمشرۍ په وخت کې هم پلان شوی و. اوس هم د لوبو برخه د ډیفو رمضان جام سیالۍ نن په کابل کې پیل شوې. په دې سیالۍ کې له 500 زیات لوبغاړي دي چې نجونې او هلکان دواړه دي. خبری ساعت بشپړ شو. له ملکه مو ډېره مننه. شپه مو نیکه.